نسيرت النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم دروس الوشتمي برخي من والوتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من عندكم مسلمانان دا مكي مكرميس خيجرات كي دا مكي مكرميس رايونا خالي پاتا كيجي كلبان ورليج عمير بن ربيع لقبل يشجي سر ليلى بنت حسمة او دا غرنق احمد بن جاحش عبدالله بن جاحش دا لقبل كورنيوس ري هجرات وكي لا لسرايت كلبان ورواج وال اتبا او ابو جهل چراغ لسرايونا خالي وليدل نو اتبا يو بيت ولي ووايا كل دار انتاب قد سلامت وها و هر سرای که تریسه وقت پری عبادی که یا من ستو دوری که های اوراز با یو غام وینی ماتم بوینی خالی کیج با می آب جهل تا مخراوار اولا مر دورارا للاسا چی مر جسر جلاب که این در رسول صلی اللہ علیہ وسلم شوی دا اغا پا واجباندی مر قومیان مر عزیزان مر قریبان مر سخ تشتی مر سخ پتیج جی وزی دستا دورارا للاسا تر دیو رستا و کاشا بین محسن اقبا بن وهب او نور صحابي كرام چې هغه نو نس فهمله و دغه هجرت وکي دغه بعد څه شجي وي ال مرمنو څخه زینب بنت جحش و حبيبه بنت جحش و د سنوري شجو هجرت وکي دغه ورسته عمر فاروق رضي الله تعالى عنه حضرت عمر صاحب هجرت وکي او عياش بن ربيع رضي الله تعالى عنه هجرت وکي سره شلو نفر یو ځای د هجرت لار خپل کله هشام بن عاص هم ده عمر رضي الله تعالى عنه سر ملگري و چاغه كم وقت لي قريش و تلتبه نجي ده لهجرات رامانه كي او عمر رضي الله تعالى عنه و عياش رضي الله تعالى عنه ده دواره مدينة منورية تورسي دل ده ابو جهل بن هشام و حريس بن هشام دواره و لاله المدينة منورية مباراه و عياش رضي الله تعالى عنه تهو الاجتامور قسم کرده شو ده خبل قوتنه راغله عياش زن سرز منزوم او نه المرتق شنم نو عمر رضي الله تعالى عنه هو خبل ملقري عياش بن أبي ربيعة هو التي ماذا استعمور تي سارش بجي وكي خبل با يوقري أو أنه بارا عياش رضي الله تعالى عنه هو تليا أمور مدى ظلمين بركي جيوار بوارسم أنه أمو جيهل دي مكي مكرمية ترجين دي كيجي بس بطريب وبچال بانديه لا سروت لك عمر رضي الله عنه وش عمر كي وش ورك لو بس او تري عمر كلو الدين ايش داي بريف در سروك دتا ابو جهل دي فلارك بداش شو اخلاقه بچم بندي بس مره حمله كرو كل الناس بشيروت ول مكه مكرمه تورا سو بنديك يسنو صحاب الكرام هم بنديانو ورسول الله صلى الله عليه وسلم بارك بار صار في المنزل دعاي قنوت خوير او دديد اسعد دي دلو دعا بيكولا يا رب وليد بن وليد وسلم بن هشام عياش بن ابي ربيعه خلاصك يا لازم جلالو دي خلاصك هذا خلاص مالك سبب ان شاء الله ددي بقول وقت كده تراس كم كسانو سي عمر رضي الله تعالى عنه سر هجرات كوي باو كسانك مثلا نكسان يا لس دو يولس كسان او كي وزيد بن خطاب وش عمر رضي الله تعالى عنه مشهور كما وقت شديد بشهادات ورسيدي بدأ يمامه بجنك عمر رضي الله تعالى عنه انت خبر سودي رغم جنس وبيعي ده خبره وكوله إذا غزما ورور فدوشانو ترمال مخصو ترمال مخ شهيدسو أو ترمال مخ إيمان راوري عمر رضي الله تعالى عنه خم إيمان راوري خلفة ده إسلام سودوهم خلفة وبيع شهيد همسو خورور زيد بن خطاب تردل مخ إيمان راوري أو تردل مخ شهيد همسو عمر رضي الله تعالى عنه سر شيء كم خلقه هجرات كريو باكي زيد بن خطابه ده مشرور وعمر بن سراقه وعبدا بن سراقه وده غدا والنور دلتا ده عمر رضي الله تعالى عنه دي لهجرات ورسته بيه يبلغت تقابل هذا مهاجرين ومدينين منورية تجي باكي سوي بن سنام دي حزب بن عبد المطلب دي زيد بن حارسة دي المختلف صحابي الكرام دي شاغب يا لما كيمو كرميسخة هجرت کی مدینه منوریت لاندا ادا چیز وکاس وکا ټول صحابه کرام لمکه مکرمه سخوتل مدینه منوریت ځانو نو ورسول کم صحابه کرام چې مخک کلیله وحبشیه تاغه لاغه ځخ مدینه منوریت روان سول په دې پوس ونه رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منوریت راځي په مکه مکرمه کې سو خلق پاتاسول
فأوكي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أو بل أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه أو بل علي رضي الله تعالى عنه أو في سن نور بيا كسا أو بيا وزن مسلمانان جهاغة قريش لزيل مولا وحشات سخنص فايكلاي دلت على جل جلاله رسول الله صلى الله عليه وسلم باركتهم أمر كيه ده هجرت مخي ترديتش الله جل جلاله دت أمر كيه كافران رولا ليجي فدار ندوكي شيو كورو يو زايو قريش بفارك مشوري سركولي ده قريش مشر قصاب نكلاب ده خاص مشورو ده فار يو زايجو كريو شي حغتبه تلوش كلني كم عمر سوك نصف يوركلاي قريشو چې به مشوره کوله په دار ندوکه به دلته به دې مشوره سره کوله دا د دې د مشورې سرای نو د دا سرای تعریف څه کوم دا ځای بیا ورسته د بنی عبدالدار په ولکه کې رالی لاغه بعد حکیم بن حزام رضی الله تعالی عنه ورانوي دا د قصاب بن کلابو بیا د بنی عبدالدار لاسته ورلې لغه بعد حکیم بن حزام لاسته ورلې حکیم بن حزام چې په اسلام مشرف شو د معاویه رضی الله تعالی عنه د خلافت په وخت کې په یو لک درهم باندې د ځای خرڅ کړ بعضو قریش عرب ورتول دی بد کار دی او کته د پلار او د نکاح عزت یو میراث یو نشانه دی خرڅ کړ لاس دی وست حکیم بن حزام ډیر ښه جواب ورکړ ولا عزتنا ولا الا التقوى قسم فعلا طول عزتنا ختم سلمعسي ولا فرزقاري وبيا داور طوالي دا جاهلات فوقت دا زي ما دا شراب و پيوه جيراني وليدي شراب و جي بخواب دا شراب نوز بوتلان وشان و تمكان رووتل بخواب دا كشن كشن مرغومي سرلان بحلال كل دا غست مرجي وايو بدا غجي كبيرا شراب اچولي ويا بخط سول ودول دا زي ما پيوه جيراني وليدي او اسم په یو لک درهم باندې خاص او تاسو پر ما باندې شهیدان وګرځیږي دا یو لک درهم د الله جل جلاله فلاره کې پجات کې زموږ سره پوم نو ما په دې کې کم تاوان وکي قریو شعره ورته لیست تاوان نه دی کړی ګټه دی وکول نو دور ته ویل چې زتون ولاړل نو مانو نشانه ولاړ الا تقوا نو هغه څوک معزز دی نو هغه څوک شدی چې هغه چیشلر تقوا لري در ندوی ترازو قریشو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم برک حالات ولیدل چې سوکا سوکا زهم کرام وزي لم مکه مکرمه څخه مدینه منورې ته ځي او جرد چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هم لارسي نو د قریش مشران سره راټول شول دا غټ غټ کاپیرانی چې په سلام وکي پاک اتفه بن ربيعه او شیبه بن ربيعه او ابو سفیان او د غرنګ ابو جهل نور نور غټ غټ خلق د قریش دا سره راځه مسل چې 15 نفر و روس مشوره بکی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حق مشتوک دغه د دې د کوپر سرایته چې دار نه دوا او په زمانه کې د کوس په زمانه کې چې د ادم ملګری ملتو دفتر چې دغه دار نه دوا د دغه کاپیرانو یو ځای دی کاپیرانو مسلمانانو د هلاکت مسلمانانو د درپدری د مسلمانانو د اسلام د بیخ کندلو د پاره پلانونو پروګرامونو کې جوړی نو عرب و کفار و یاد قریش پس زمانه که دا غدار و ندوه سرای ده دیده مشوره و زایو دیمه دلتا مشوری و پلانو نجوله ول دلتا پینزل سغط غط رؤسا دا بجهل سره دا طول دلتا راجه مسل امیه بین خلاب طول شپار سمن پر شیطان لعین رالی ورته دیو سپین جیر سری پا شکل که دا نجد لباسی و نجد پا دا ریاز که و منطقه ده چه رسول الله صلی الله علیه و سلم بارک دیر بعد زنولل ولله دغه من کیس خبر یو د څوک پیدا سی چې هغه به بیا زما په امت کې تفرقه راولي او هغه به بیا د مسیح دجال تر راتګ پورې دغه فتنه وي بیا به هغه مسیح دجال تر واوړي دغه ملګری بسی په دغه نجات کې وهبیان را پیدا شول تاسو که د نجات تاریخ وګوري دغه وسیدایش دی وهبیان دی بلاوی دی د ټوله ازاره روان دی مسلمانان یو شخ خلافت ترلودی خلافت عثمانی طول دنیا یو امیر درلودی کن داغا پسودی که داغا نجد سخه داغا دا سعود کورانی و او داغا محمد بن عبدالله بن نجدی و دا سرایه و زیسون اغا عثمانی خلافت یران که بس هر ملک زند خبر بچی سوا کپیران بس پرگوشتلی سو مسلمان ها زیفه سوال
نو دغه شیطان د نجات د سړی په شکل کرالی او په دروازه کې ودرېدی خلکو پوښتنه ورڅخه وکړل چې ته څه کوې دوته زه د نجات یو سپینږیری یم راغلی یم ستاسو سره په دا مشوره کې برخه اخلم نو زه به هم درسم که ستاسو خوښه وي ستاسو خبرې به واورم ستاسې مشوره به واورم ستاسو سره به کمک وکړم هغه ورته لس بس خبرې شروع شوې یو چا دا خبره وکوله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به په یو کوټه کې بندي کړو دغه شیخ نجدي دغه شیطان ملعون دغه ویل دا دې سمه خبره نه ده کړې ذکر محمد صلی الله علیه وسلم ملګري کې خبر شي پر تاسو حمله کوي دی خامخا درڅخه خلاصي بلې وویل راسي له هېواده یې وشړو مفتو به وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به وایي چې له مکې مکرمې څخه ووس شیخ نجدي ورته وویل دغه شیطان چې په شکل کې د وهابیانو راغلي وو ول دا رایې مو هم غلطه ده ځکه تاسو د ده د خبرو او اندازه در معلومیږي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ده څومره خوږه ژبه ده او په خبرو کې څومره اثر دی هر ځای ته چې تی پسې واخلي هر ځای ته چې وشړي نو د هغه ځای خلک به دی د ځان تابع کړي بیرته به د هغه ځای خلک ورسره ملګري دلته به راځي پر تاسو به جنګ کوي پر تاسو به حمله کوي دا یو داسې ژبه لري چې هغه حیواناتو سره وژه کیږي حیوانات به له تابع کړي دا مشوره هم دور غلطه که انا دغه د مجلس خلکو برای د ده پر خبرو باندې عقیده سوي چې دا خونه ښه رایه لري امې جهل خبیس په داسې شکل باندې مردار سو چې په آخرت کې به هم الله جل جلاله دی راښکاره کړي الله دې موږ پر ایمان ورولي چې وار ابو جهل کافر زه ووینم چې وا د کافر زه ووینم مقتدع مخورتو کوم چې ملعون اته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک سره اخستی و ابو جهل خبیث تا خبره وکوله زما رای داد زما مشوره داد نه بندي کو او نه له هواده شړو بلکې په مشکل څه قبیلې دي څه قومونه دي وس مثلا عرب دي په عرب کې قریش دي په قریش کې بیا ځان ځان ته پشي دي له هر قبیلې څخه به یو پهلوان یو داسې څوک چې هغه مثلا هلته کریمان دیر ولری یو یو ځوان را جلا کو یو یو بس ټول به پر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې حمله وکړو په ټول به شهید کو دا د دوینه به په دا ټول قبیلو کې تقسیم سي دا عبد مناب کورنی به نو بیا له چا سره جنگ وکړي له ټول قریش سره خو جنگ نس کولی خامخا به دی جوړ کی ادیات په دې ټول قومو باندې ورکو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم له غمه به خلاص د رسول الله صلی الله علیه وسلم شعر ابو علی اعظم بالله خلاص شیخ نجدی دغه د واهبیانو په شکل کې شیطان ورته وویل قسم په الله دا د ډېره ښه رایه ده بس پر دغه باندې سره اتفاق شول او شیطان دغه ورته وویل چې دا د واهبیانو په لباس کې راغلی و او زما هم دغه خوښه ده دا د مجلس ناستو خلکو هم دغه فیصله وکوله چې بالکل بس دغه مو خوښه ده او دغه یې پرېکړه وکوله چې نن شپه به دا کار ترسره کېږي او کوم ځای کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک پریوزی هغه هم معلوم ځای په هغه ځای کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک خوب کاوه نو دوی نوم به حمله ورباندې کوو دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته جبرائیل امین رالی نو لا علاج رجل هل وزر استولی امهاتی امر کړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ووایه ورته هجرت وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته زما بلګری به څوک جبرائیل اسلام ورته له ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په صحیح البخاری کې یو روایت دی بی بی عائشه رضی الله تعالی بیبی عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي و رسول الله صلی الله علیه وسلم غرمه و زموږ کره رالی نو روایت کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک چې رالی و یو کټ په دې کښېنستی دا بیبی عائشه رضی الله تعالی عنها وایي زه و زما خور و دا دلته ګرځي د رسول الله صلی الله علیه وسلم ابوبکر صدیق راته نوتل دی دلته چشکي ابو بکر صدیق رضی الله عنه یا رسول الله دی مشوره و بس کما خبره که هغه وک نو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک ورته فرمایل چې الله جل جلاله اجازه د هجرت راته وکول ابو بکر صدیق رضی الله عنه پښتنه وسخه وکول یا رسول الله ما مور پلار د تا قربان مزه به استعمال ګره څنګه به نسم ګره رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک تل هو ته بزما ملګره ابي بکر صدیق رضی الله عنه مبارک وای څو میاشتې مخکې دوی اوشه رانیولې وې په اته سوه درهمه باندې بیا یې یو قسم واښه ورته راوړل مړول یې ابي بکر صدیق رضی الله عنه مبارک
هم دا فکر و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هجرت کی او شبران سماره کی زم ملګری کولم کنه ملګری کولم دا دغه شبی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې بک صدیق خط نو ته ویل شو ته بر سره بک صدیق رضی الله تعالی عنہ مبارک وجړل بیبی عائشہ صدیق رضی الله تعالی عنها فرمای په د خوشالۍ جړه مانو ولیدل د صدیق رضی الله تعالی عنہ مبارک زما پلار وای د خوشالۍ څه وجړل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری سم تاسو محترمینو دې ته سوچ وکړي مکه پاتیږي خپل اولاد پاتیږي عائشه پاتیږي اسما بنت ابی بکر پاتیږي پلار پاتیږي مور پاتیږي پلار کې تقالب په کړهونه راځي خو دوی بیا د خوشحالۍ څخه ژاړي نو څلور میاشتې مخکې د غوښې رانیولې وي دوی غوښې مبارکان وي بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د زما مور پلار تر تا قربان سي په دې دوو غوښو کې چې هر یوه ستا خوښې وي هغه ما تا ته تحفه کړې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک زه رانسم دغه یې نه کومه ابو بکر صدیق رضی الله عنه مبارک ورته وویل سمه ده یا رسول الله زما خوښ ستا په خوښي کې ده چې ته څنګه غواړې که رانسې له ما څخه که قبلې دغه رسول الله صلی الله علیه وسلم لیا درسته رانسم علما وای وای دا ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ده څخه اوښ رانیوه د صدیق رضی الله عنه څخه وجه چې شته او حالانکه صدیق رضی الله عنه خپل ځان تر قربان کړی دی وده دې وجه دا وه چې هجرت ډېر غټ عبادت دی تر ایمان وروسته الله په قرآن کې هجرت یاد کړی دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم غوښتل چې د هجرت کې دوه تکلیفه دي یو بدني تکلیف دی یو مادي تکلیف دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم غوښتل چې دواړه پر ځان باندې یوسي هجرت یو غټ عبادت دی نو چې ځان هم کې ستړی کړي او مال هم کې مصرف کړي او په دغه عبادت کې بل څوک له ځان سره شریک نه کړي نو یوازې یې اوشرانې وله د هغې اوښ نوم یا قسوا وه یا جدعا وه یوه اوښه وه نو څوک یې قسوا بولي څوک یې جدعا بولي دلته علما کرام وایي وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې څومره رسول الله صلی الله علیه وسلم وله بکر صدیق چې څومره پر ما باندې احسان کړی دی او زما سره شک کړی دی هغه عمره هیچ هم نه دی راسره کړی او بل روایت کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل له ما سره چا شک کړی دی ما د هغه بدله ورکړې ده په دنیا کې الا صدیق ما سوال ابي بکر د هغه بدله په دنیا کې زما سره نست په ورځ د قیامت په الله جل جلاله بدله ورکړي صدیق رضی الله تعالی عنه هر څه قربان کړ ځان اولاد ژوند د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک او محبت کې نو عباس رضی الله تعالی عنه وایي جبرائیل اسلام رالی رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته خبر وکړ د قریش ورته ویل چې نن شپه په خپل کور کې ماتې راوې یا رسول الله قریش ستا د قتل اراده لري قریش تاواجدی دلتا رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم نور باران مکه مکرمه سخه وزی او خپل جای نشینی علی رضی الله تعالی عنه گرزاو رسول الله صلی الله علیه و سلم صدیق رضی الله عنه نور مکه مکرمه سخه رخصت اخی سیرت المصطفى سبحان دوا سوا شبیه طبیعت دوا سوا دروشت جلد اول طبقات ابن سعد جلد اول سپاه یوسل درو پنجوس خصیص کبرا جلد اول سپاه یوسل پنزاتیا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و رضوانه